عزیزانو سرداری کونین میں دعا غاری یا الہ العالمین یا اللہ یود عمریننا پا اسلام مشرف کا اللہ رب العالمین دعا قبول کرا چاہتا پارا بوس قبلی کی عمر سر خطورہ دا کسبان دی گرزی واقعہ مختصر کوما خپل مطلوب تبزان رسوم انشاءاللہ عمر فاروق می پلا روان دے یرس اصل لار بندوما اصل مرکز باندی ورزما زما دا پیغمبر قتلوما سلسل ختموما ملگرو باندی سکیگینا عمر می روان دے یو روایت دادی چیو صحابی مختر آگے اغنم صحابہ بعضی ذکر کی اہل تاریخ والا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ واللہ اعلم رسول اللہ مبارک میں دار انقم کے ناس دے عمر فاروق دو کسانوں میں اس کے روان دے لاندی گوری وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا دا کامل مومن یہ صفت دا دے چھ لاندی بگوری او عمر فاروق ودرے دو سردار کونین تشریف فرما دے سردار کونین ورتو یا عمرہ کلمہ او آیا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ میں دا سردار کونین پلاس مبارک کی لاس خود لے دے ورتو یا رسول اللہ اجازت راکا سکے عمرہ ورتو دی غنڈی تخی جمع دار الندوی والا تا اعلان کم چھ اے دار الندوی والا ہو رہے اے دار الندوی والا کپزان خپل میندی بوری کول غوارے نظماؤ دا پیغمبر مقابلی تراشے عمر فاروق پکو گنو لاس کی خودو دا کلمہ اوہلا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ و رسولو اظہار دا ایمان شو اسلام تا غلب ملاو شو دا نبی علیہ السلام دعا قبول شو مخی جمعے کہ ما وعد کرے وچی انشاءاللہ دا اللہ جل جلالہ پا توفیق او امداد سرا برا روانہ جمعہ دا سرداری کونین مطلوب دا اسلام دملا دا تیر حیثیت پشانتی لرن کے شخصیت دا سرداری کونین دا دعا نتیجہ دا مسلمانانو عظیم صف سالار فاتح فرق باطلہ دا ہر جابر مخطاو داغ پسترگو کے گوتی ورکون کے شخصیت دا سرداری کونین دا زڑ قرار دا سرداری کونین سخر مبارک پا اہل بیتو کی دا علی مرتضی زم مبارک سیدنا امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دہغ دجون افتدائی مرحلہ او آخری دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا دیر اسمکو دا فتح نباد دا ایران دا یو باچا بچینی ول اغی سر اخیری کردار او انشاءاللہ پا شہادت عمر با انشاءاللہ تقریر ادرو دا اللہ پا توفیق سرا اللہ دی ماتو تا سے ٹولو تا پڑنبے دا صحیح الفاظ و تلفظ کول سرنگا چی دا عمر دا شان سر خائی گی اللہ دی ماتا اغس الفاظ پا جبا باندے راولی او اللہ دی دا عاشقان دا عمر عاشقان دا اہل بیتو عاشقان دا صحابو سرنگا چی مین دا صحابو سرا اللہ دی دا غمین زمان پزلک قائمہ و دائمہ او ساتی او دغی مینی سرمو دے اللہ حوض کوثر کے راپا سی شوق سر بے ہوئی ماشاءاللہ ویخ بکینو انشاءاللہ صحابہ کرام راغلل دقی زین خبر شروع کم او دیگی دو قول در تا پیش کم انشاءاللہ یو دا عام استازانو نا چی ما اوریدلی آقا قول دادے
چې زید ابن ارقم کور ته ځي او یو روایت چې ما د یو عالم نه چې هغې د مکې مکرمې تاریخ لیکلی زنده ولی زنده بزرگ زنده شیخ المشایخ هغه د مکې مکرمې اوسیدونکی او باشنده او د خدای تعالی یو نیک ولی هغه سره په مطاف کې خدای پاک زما 100 کاله مسلسل ملاقات کړي به هغه چې د عمر رضی الله عنه د اسلام دروړو د اظهار کمزه خودلې هغه بم درته ان شاء الله نو دو قول درته پیش کوم ان شاء الله. اولا صحابه راغلل څوک راغلل شوق سره کینه څوک راغلل دربار رسالت امام الانبیاء سرداری کونین امام الانبیاء جد حسنین سرداری کونین جنابی محمد الرسول اللہ لگ شوق سروئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دربار رسالت تا صحابہ راغلل یو راغے بل راغے یو شکایتو سشیو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام راوڑے ان دے مکہ مکرمہ کیو خبر روانا دا ددی پیغمبر ملگری ڈیریگی دار الندوہ کی میٹنگ مشو ددی پیغمبر مخونی سے شامنا خلق را روان دی یمننا خلق را روان دی د قبائل مشران را روان دی رس پو رس باندے د پیغمبر د محبت حلقہ کلاویگی ٹولوے الحمدللہ شوق سروے حلقہ کلاویگی عزیزانو مشرکینی مکہ سرا غم پیدا شو یولوی میٹنگ اوکو عمری میٹنگ کے راوستو اے عمرہ پا اتفاق بیوکار کو عمر ورطوی سے تیار ما اڈر کوئی وہی اغکار دادے چی دا پیغمبر یعنی محمد بن عبداللہ اے عاشقانو زماد معشقین نم اغسطو سرا شوق سر درود آئے قسم دے زما بیماری ختمی گی واللہ زما دزوی پا مارا غلے بوجھ ختمی گی راشی ما سر تاونو کے اگر تعون دادے زما پا معشق درود آئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا اے صحابی کرام راضی التاد عمر فاروق پقیدت کی میٹنگ اشلو ددی خلق و مخنی والپکار دی عمر ویزی موارما عمر فاروق میں تورا لاس کی نیولے دا بار بار گرزی آواز کی ننبات کچا دا پیغمبر ملگریخ کا رکڑلا ایمانی ورباندے رولو سربات قلم کما سربتینا پتورا جدا کما ننبات دا مسئلہ ختم شوا دا عمر زیب زیباندی انفرادی اجتماعی جلسی شروع دی صحابی کرام درباری رسالت تلالل چیر تلالل دربار رسالت تلالل اے دا اللہ حبیبہ انتہائی تکلیف راغے اس کو منکور کم آواز کولین نشو سرداری کونین میں زید ابن ارقم پکور دار ارقم کے ناستے او یا خدا چخ پل کور کی تشریف فرما دے نبی علیہ السلام میں صحابہ کرامو خبر کو آریو صحابی راضی یا رسول اللہ سوکو مشورہ راکا عمر اس د جلال تور بہر کڑے را سردار کونین میں د کائنات و رب سرا رابط جوڑی یا اللہ زمانگا رابط زان سر جوڑکا عزیزان خدے سر رابط جوڑول پکار دی بس مخلوق اس دیر تم توقع بدر کی پو وقت امتحان کے بدی خالی لاس پریدی گوارے تعلق چا سر جوڑول پکار دی چا سرا او آغا بنی آزا باچا آغا بی پروا باچا آغا اروخ ویخ باچا آغا اروخ اوریدن کے باچا آغا اروخ قبلون کے باچا
اغا بنیاز باچا اغی سر تعلق جوڑول پکار دی سرداری کونین میں دا رب العالمین بارگاہ کی سجود باندے بیائلہ سن مبارکان برکڑل دعا غواری اللہم اعز الاسلام باحد العمرین یا الہ العالمین اسلام تا قوت ورکا یو پو عمرینو باندے خلق با اعتراض کی مولانا سے من خود تاریخ کی گورو دا عمر خو عمر نم دے خود ابی جہل نم خو عمر دے سشے دے عمر دے عزیزان علماء جواب کی دوارا نمونا پا مادہ اصل کی سریو دی دا عمر پا نم کی مڑن بے عین دے دا ابی جہل نم عمر کی مڑن بے سشے دے دا عمر پا نم کی میم دے او دا ابی جہل پا نم کی میم دے عمر را دا عمر پا نم کم دا را دا ابی جہل پا نم کم دا التا عمر ابن حشام دے دلتا عمر ابن الخطاب دے عزیزانو سرداری کونین میں دعا غاری یا الہ العالمین یا اللہ یود عمریننا پا اسلام مشرف کا اللہ رب العالمین دعا قبول کرا چاہتا پارا وہ اس قبلی کی عمر سر خطورہ دا کسبان دی گرزی واقعہ مختصر کوما خپل مطلوب تا بزان رسوم انشاءاللہ عمر فاروق می پلا روان دے یرس اصل لار بندوما اصل مرکز باندی ورزما زما دا پیغمبر قتلوما سلسل ختموما ملگرو باندی سکیگینا عمر میں روان دے یو روایت دادی چھو صحابی مختر آگے اغنم صحابہ بعضی ذکر کی اہل تاریخ والا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ واللہ اعلم چکم صحابی دے خوبازی ہوئی چھدا دے راوے مر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرطا تھورا دا کم خواروان یا عمر تا تا پتہ نشتا اسلام رو رو خوریگی پیغمبر رو رو جوش کی ملگر رازی نندا سلسل ختموما دا اسلام سلسل ختموما پیغمبر قتلوما نعوذ باللہ من ذالک سعد بن ابی وقاص بروایت بعض علماء ورتوی یا عمرہ آغا پیغمبر ختم ولے نشی چچا سر رب العالمین دا حفاظت وعدہ کرے دا چا سر چھ رب دا حفاظت وعدہ کرے دا تی ختم ولے نشی ورتوی اے دا پلان کی بچی اما تا پتہ لگی تام اسلام راوڑے تام دین پرے خود لے اخبل دنی کنو دینا سعد پویشو بروایت بعضی علماء دانم اخلی یا بعضی صحابی یو کس اے عمر ما پریدا ما اسلام راوڑے خویات ساتھ اسلام دی درشلتم در رسید لے دے درشلت اسلام در رسید لے لار شد اوخی تپوستے ہو کا دخور تپوستے ہو کا اس بند قرآن حافظ خباب ستاسی پکور دخور کے ناسوی التب قرآن خلق تزدکی عزیزان اڑم بے قارمی دا رسول اللہ سوک دے رنبئی مدرس مید چاپ کور کے جوڑا دا عزیزانو اغا کور دا عمر دخور کور دے سوک دربان اعتراضو کی اے واعظہ اے دا عبدالمتین سر تعلق ساتون کیا ارجو مورزی تا عبدالمتین نتا پوسو کا چڑنبئی مدرسی دا چاکور کے جوڑوا ورتوے دا عمر پا دخور پا کور کے جوڑوا در تبوی طالب سوگ دے طالب سوگ دا او اے عزیزانو دا دغید دوارو طالبانو دا طالبیو دا طالب استاد سوگ دے ورتوے بے قاری خباب رضی اللہ عنہ دے عمر سے براغے خواہ تو خو زبس تو خو خلاش ہوئے
غني دا توره مې ستا په وینو رنګ کوله خړومبې کور ته ځم یاد ساتئ ګورئ زه یو خبره کوم یو چې تعلق ساتئ بې لالچې ساتئ او دا سوچ به نه کوې ګورئ دا سوچ به نه کوې نن زما مسلمان چې غرق دی په دغه یو تمه غرق دی تباه دی چې موږ تمه کوو او تمه ډېر بدرنګ سیز دی تمه ډېر بدرنګ سیز دی هر وخت کې د الله په ذات توکل ساتل پکار بس لوی ذات دی غیرتي باچا دی او هغه چې څه کوي سترګې راکړې موږ نه څه قیمت واغوستو نه جواب ملو نه شو کنه واغوستو څو اډوکي دي دا یو دعا به دا ټول پرې زما د بچي اډوکي دې ځنه دې ځې پورې کټ لکونه او خړل لکونه او لا اوسه پورې کار شوی نه دی سوچ کوي دومره اډوکي والله چې خدای مونږ سره دغه یو حساب وکړي چې سترګې مې درکړې تا سره کړل غوږونه مې درکړل تا پې څه واورېدل مال مې درکو لپړا ته خو چې دنیا ته راغلې لغړ راغلې مال مې درکو دولت مې درکو جایداد مې درکو عزت مې درکو تا مال سره کړل ایس هم ور نه کړل نه ورکولو ته تیار یو مونږ نه والله کې سره هم تیار په دې معاشره کې عمق سره کامیاب دی چې مکار دی فریب جوړونکی دی دوکه‌باز دی کاذب دی د هغې چرچه ده خو خیل پروا ونه ساتئ چې د الله سره تعلق جوړ شي په خدای قسم دی بې دا رب د عرش فیصلې ستا درشل ته راوړي ستا درشل ته د عرش فیصلې راوړي او درته وایي څنګه دې خوښه ده دلته اوس ګورئ عمر رضی الله تعالی عنه په اراده د سره روان دی د پیغور روان دی د سره روان دی د سره روان دی او مونږ ته که څوک ووایي چې ته خو ځان ته مسلمان وې او چې بالکل پلار مې مسلمان نیکه مې مسلمان خدا راته ووایه چې د سردار کونین دنیا ته راتلل شوي دا د چا زوی و دا د چا نوسی و د کمې قبیلې سره تعلق ساتلو ایمان څه ته وایي قرآن شریف څه ته وایي موږ په هېڅ هم خبر نه ایس باندې هم خبر نه الله دې موږ او تاسې په دین باندې خبر کړي او دین سره چې جوړ شوي نو بیا به ټولې مینې شاته وغورځئ اوس دلته دوه خبرې راغلې د سردار کونین عاشق به جوړېږي اوس خو دې په دروازه د درشل د خور کې د پیغمبر د دشمن په صفت روان دی صحیح شو هلته دننه اوس څه کېږي دننه هلته د قرآن شریف تلاوت کېږي موږ او تاسې یو عام خبره اورو چې کوم ځای قرآن شریف لوستی شي هلته څه راورېږي ټول ووایې که نه څه راورېږي رحمتونه خوشحالینې سکون چې کوم ځای قرآن شریف لوستی شي هلته یو خاص حلقه جوړوي دې باندې فضایل قرآن باندې بیا د احادیثو کتابونه چې وګورې حیران شي ورته یو صحابي تلاوت کولو اس په ټوپونو بشو هو هو او صحابه تلاوت بس کو اس بغلی شو بیا به هغه تلاوت شروع کړو بیا به اس ټوپونه شروع کړو بیا به هغه غلی سار رسول الله مبارک ته راغی محبوب تا نه مې مور او پلار قربان شه بیګا خو عجیبه کارو سوره بقره می تلاوت کوله چې تلاوت به می شروع کو از بټوپونه شروع کړ چې تلاوت به می ودرول هغه به پارام شو ورته وی اے د خدای بندا دې اس هغه سلی دل چې تا او دې اصلي دل د نبی رڼا والا مرګري خو پیژنې کنه هغه به وګوره وی اسی ګوري او د پیغمبر صحابي نه ګوري نو د اس داغې نه درجه اوچته ده ورته خرسریه بعض اشیاء الله زما واستانه پټ ساتي خو حیواناتو ته خي حیواناتو ته الله خي بعضی خبرې موت په نه پويګو خو الله پاک په خپل پیغمبران پوي لکه کاڼه خبرې کوي د پیغمبر سره ونه خبرې کوي د پیغمبر سره میګه خبرې کوي د سليمان عليه السلام سره موت ته پویدل ضروری نه دي پویدل د چا دي د پیغمبر دی الله خو خدا کته دا خو عقل نه مني
نو قرآن کریم نه بیا د یو آیات نه د دریو آیاتونه منکر بیا ځکه الله فرمای الیوم نختم علی افواههم موږ به مهر ولګو په دې ژبه شونډه دا د خبرو سوزونه دا به بند کم الله وی وتکلمنا ایدیهم لاسونه بم خبرې بیا کوي وتشهد ارجلهم اے خلق تاسې باندې به په کور کې ګواهان ستاسې خپې ګواهي کوي خپې ژبه لري اوئے ژبه لري او گواہی بکئی نو دا د بل آیات نه منکر دی چې یاره دا عقل نه مني ستا عقل به ډېر شیان نه مني لالا تا سره په دې کې موږ نه شریک کېږو ستا عقل به نه مني که نه زما شریعت وای زما رب وای زما د محبوب قول دی بهرحال عمر فاروق هغه څه واورېدل چې د ده نه وړاندې په زړه اورېدلي دروازه کې ولاړ دی هلته خور لگے دو تو قرآن شریف تلاوت کی طه ما انزلنا علیک القرآن لتشقى کلچ دیز ترال اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاة لذکری عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ الفاظ اوریدل لیکن پیغور دروازی ترا رسول درشلی باندے لا سنکے خودلوی پارام کی نہیں خور مبارکی خباب توئے اے دو قرآن حافظہ دنن لارشا تدنن کے نو پروام ساتا زما د پلار زوی دے دا زما خاون دے ازما رور دے د قرآن حافظی یاد ساتھی د قرآن حافظ تا لنبے نجات چاور کڑے د عمر خور لنبے د قرآن قاری تا چا دروازہ کو لوکڑا د عمر خور عمر فاروق رضی اللہ عنہ میں ذراغ ورطوی ما آواز اوریدلو فوراً اوخی تراغی گریوان تیلا سروا چولو دیکئی ورکڑلا خورے مخ ترالا ورطوی اے دا ادی او دادا زویا ولی سما پخاون گزار کے ورطوی دی دین نابی دین شوئے دے دا پلار دی که دینی پر خود لے دے ورطوی اے رو رکی نخبر وورا گزار پی مکہ و زما خاون باندی عمر دخپل اوخی نلاس کو لو کو خور باندی گزارو کو خوری پا مخ لگی دلا مخ دوینی لارے عمر چی کلی خور تا اولی دلو آغا شیرین مخبا چی مورخ کو لولو آغا کلی مخبا چی مورخ کو لولو نن زما دلا سا زخمی زخمی شو عمر فاروق میں خور باندے رحم راغے خور دے خواپرت دا خورم دا عمر خور دا ورطوی کمی دمر دمر کی اے ورور زبدا کلمہ ویم چھ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ داد عمر د خور کلمہ دا داد عمر د اوخی کلمہ دا نن میں یاروی دا قرآن کی نشتا اے زان پوئی کا داد عمر د خور د کلمی ترجمہ سنگ کے ماتے بیان کا بلا بے ان کی واللہ باللہ بلا کلمہ بپیدان کے ورطوئے رورا کا منگا دمر دمر کی زبدا کلمہ ویم زبدا کلمہ ویم منگ نلارا اگوی زبے ویم دو عمر خور دا کدا جلالی دے دچے دے کمی مور شو دے او پی رو دلی دا دو عمر خورم رو دلی وی باس رو رب الگزارو نکے منگ اسلام راورے منگ صحیح دین تلاڑو تب غلط دینے عمر بخور تلی دل او آغا آواز چپ دروازہ کے اورے دلے ہو آغای ذہن کے پروت دے نورتوی خوری زان دے را باندی ٹک ٹک کو اس پروانشتہ رو رہا اسم موقع دا التا خبر لارو رسول اللہ مبارک تا چھ عمر تلے آو دخور پکور کی لوئی اڑے گڑے جوڑ کڑے عمر رضی اللہ عنہ بارکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا شکایت لارو حضور پاک علیہ السلام دعا کولا آو دلتا اللہ دا عمر دا سر دنیا بدلا ولا
وی دعا کس ځان ته وی غواړه دعا د خلقو نه غواړئ هم بس دعا وي زما والد صاحب امی سړی و خو ما ته ویل بچیا که د مولاتوب دا شمله د اسمان ته م ورسېږي خو ګورې زویه یو خبره درته کوم ځان له به د دعا ځای برقرار ساتي دعا ځای پرې نه دی ګورې په دې خپلو 2 رکاتو مه غولېږئ دعا غواړئ چې دعا راته وغواړه عمر رضی الله عنه د پاره رسول الله مبارک دعا وغوښته دلته خور ور سره لګې د خبرې کوي عمر رضی الله عنه مبارک دو کې حیران دی ورته وی خوري سچ اوشو خو تا سره لاس کې سو هغه پاڼه یا هغه په تختی لیکلی شوی خو لږ ته دوباره ووایه خباب رضی الله عنه چې دا آواز واورېدو نو دروازه یې کوله وکړله موقع ده پرون د 2 کونو سردار دعا کړې وه خباب په منډه را ووتو اوښې د عمر ورته لږ وایي نه بس خبره ختمه شوه د هغوی عقیده ده چې د رسول الله مبارک خبره خطا نه ځي اور ته وایي بس په آرام کې نه عمر مسلمانېږي عمر فاروقه ایمان راوړه اور ته وایي بس دا وړاندې چې تاسې څه تلاوت کولو ماته وروه خباب رضی الله تعالی عنه د ستر حکم لاشته دی نه اوښه و خور د عمر ورته وي ای عمره داسې نه ده هغې ته به لاس یې ونسي وایي نه لږې ګورمه وایي نه لاس نشي ور وړلی ولې وایي هغې پورې چې تا لامبلي نه وي هغې پورې چې تا د ظاهري پریتۍ نه ځان پاک کړی نه وي هغې پورې چې تا الفاظ د ایمان ویلي نه وي هغه آیتونه او هغه الفاظ تا ته درکول حرام دي عزیزانو هغه دور کې د عمر خور مې عمر ته قرآن شریف یوه پاڼه نه ورکوي نن یې زما او ستا بچی راخلي عجیبه خبره ده نن زما او ستا بچی د قرآن بې حرمتي کوي او پروام زمونږ نشته د عمر خور ورته وایي نه په ارام کښېنه لاس به م ورته ونیسئ لاړ شه اول غسل وکړه عمر ویل ښه اوس زړه بدل دی که نه غسل یې وکړو په کور د خور کې ورته وایي اوس به ځې رسول الله مبارک په لاس باندې به بیعت کوي خورې ته راته ووایه که نه ته راته ووایه که نه نه وروره زما شونډې او د رسول الله په شونډو کې ډېر لوی فرق دی فرق شته که نشته اوس لا دا م یو دغه زه م یو دغه ته م یو دغه او ته م یو دغه های ای وروره لاړو شه دلته نه هغه چاته لاړ شه چې ته یې مطلوبي نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دار ارقم کې ناست دی دا د عام علماء روایت اوس دار ارقم کې ناست دی شور راغې چې اے د الله حبیبا عمر را روان دی عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ نمی خور ورته یو طرفنا زما خاون ځان سره بوزه او بل طرف نه د قرآن قاری خباب ځان سره بوزه رسول الله مبارک می دار ارقم کې ناست دی عمر فاروق د 2 کسانو منځ کې را روان دی لاندې ګوري وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا د کامل مؤمن یو صفت دا دی چې لاندې بګوري تلل چې کوي لاندې بګوري موږ چې زله کاسونه داسې برو تاسو عمر لومبه صحبت ته روان دی د معشوقې دربار ته روان دی څنګه ګوري لومبه قدم لاړو د تکبر د خور سره تکبر خور شو د عاجزۍ صادرې اچولې محبوب ته خبر راغی چې عمر قریب دی رانږدې دی ډېره ښه ده سردار کونین ته صحابي راغی وای اصله چې گزار اونکی هغه پرون پلات او منات او عزا قسم خړلې رسول الله مبارک می وای یاد ساتي کله عمر اراده خرابوي په خپل اراده کې بنه کامیابیږي او کله عمر اراده سالم وي
عن قریب په اسمان کې به د فرشتو زیری واورئ. د ابن ماجه د روایت مطابق برازم زیری تم ان شاء الله. اے عزیزانو، حباب رضی اللہ عنہ یو طرف تا او خید عمر بل طرف تا. عمر رضی اللہ تعالی عنہ دروازہ کی ولاړ دے. سردار کونین مبارک میرا پاس ہی دلو. اہلا و سہلا یا عمر، اید عمر شانت گورا. رسول اللہ مبارک میں لا سنا کلوکڑ. عمر رضی اللہ تعالی عنہ مد سرداری کونین پوگا مبارک باندے سر کی خودو پچغو چغو باندے جاڑی. نبی علیہ السلام ورتوی اے عمر مبارک دشا. ابن ماجہ روایت دو روایت دی. یو روایت دا دے چی سرداری کونین ہوئی اللہ رب العالمین پرشتی دے یو بل سر ورغاڑی استلے. یو پرشتہ دسم کے نرالا اعلان کی اسمان کے طولو پرشتو مبارک مشا. پس مکہ باندے عمر اسلام روڑ لو. بل آواز دا کہ اے اہل دا اسمان والا. بل روایت دا دے مبارک مشا دا نبی علیہ السلام دا دعا موافق اللہ عمر پہ اسلام خیست کڑلو. عمر رضی اللہ تعالی عنہ کردار تبراشو او آغا دا عالم خبر در تکم چی کم چا دا مکی مکرمی تاریخ ذکر کرے. مولانا عبداللہ ناصر سے اگا مبارک راتوال زی زڑا آزان خانہ چی کم دا یو خوص زڑا آزان خانہ او یو مخکینی نا اخو حتیم طرف تا دا زڑا آزان خانہ او دا چی دا اس درمیانہ کم آزان خانہ وا دا امدل تا دے رکن امانی او حجر اسد تا نیزدی مینس کے دا سوا برابا خلق خطلتا سے قتلیو. دا تقریباً دا سن دی اس نوی آبادی کے آگا ختم شو بل طرف تا لاڑا اس. بہرحال دغلتا یو سٹیل والا کاسا غٹا لگے دلے وا. نو عبداللہ ناصر سے براتویل وی آگا دا زیدے چی عمر فاروق دا لا الہ الا اللہ اقرار کڑے دے. نو دے کے خبر دادا چی دار ارقم کی التا ملاویت الاشو دا دوارو مینس کی با موافقت راولی وز دا خیر انشاءاللہ. التا سوشو التا سوشو ما شو قد عاشق سر ملو شوا. اس دا دید پارا با دا سزے کی اظہار کول غواری. دا سزے کی بے اظہار کول غواری چی دشمن تم پتہ اولگی. نو دار ارقم کے خود پتہ دار ارقم کے پتہ نہ لگے دل. دار ارقم کے پتہ نہ لگے دل. آو اللہ جل جلالہ دا اس دا پیغمبر پلاس باندے دا خبرم حرم تبرا انتقالی کی او حرم پاک آغا زی تبرا مخامخ کی گی چی دا ابی جہل دا کور او دا دی ترمینز اوز دلتا سغر مرنشتا ڈارک دا ابی جہل دا کور نا مخامخ او یاد دارو ندوا چی دا ٹولو مشرکانو دا میٹنگ زیدے آغی زینا دا زیدیر آمنے سامنے دے اللہ دل تراولی او عمر فاروق ودرے دو. سرداری کونین تشریف فرما دے. سرداری کونین ورتو یا عمرہ کلمہ او آیا. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ میں دا سرداری کونین پلاس مبارک کی لاس خود لے دے. ورتو یا رسول اللہ اجازت راکا سکے عمرہ. ورتو دی غنڈی تخی جمع دار الندوی والا تا اعلان کم چے اے دار الندوی والا ہو رہے. اے دار الندوی والا کپزان خپل مندی بوری کول غوارے نظماؤ دا پیغمبر مقابلی تراشے. عمر فاروق پگو گنو لاس کی خودو دا کلمہ اوہلا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولو. اظہار دا ایمان شو اسلام تا غلب ملاو شو دا نبی علیہ السلام دعا قبول شو. زمانہ تیری کی دا سرداری کونین ہجرت راغے. عمر فاروق دی متلی دی ہجرت شو مدینہ منور دا دو کون سردار لارو. عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا صدیق اکبر نائب دے. صدیق اکبر لارو عمر فاروق راغے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمانہ روانہ دا اور واقعات مبین کری. آخری واقعی ترازم عمر رضی اللہ عنہ ایران فتح کو. کمزے فتح کو
د ایران د باچا زوی راوستو ډیر لوی پهلوانو عمر رضی الله عنه ته خبرو چې هغه چاته غاړه لګدي عمر صاحب وایي ډېره ښه ده زه الله به زما منګلو ته راولي بس دقه خبره کوم بیا به د عمر شهادت ته ځم عمر رضی الله تعالی عنه هماغسې وکړل چې سیدنا عمر فاروق ایران فتح کو نو شهزاده او د باچا زوی دا گرفتار شو عمر رضی الله عنه ته پیش شو چې یا عمر دا هغه سړی دی چې دا د ایران د هغې باچا زوی دی